د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لوبډلمشر رشید خان نوم په یو نړیوال معتبر کتاب کې ثبت شوی دی. ملګرو چې د به کوم کتابي او څه ډول کارنامې په وجه رشید خان ارمان په همدغه کتاب کې شامل شوی دی یا نوم پکې راغلی دی، په دې اړه معلومات درکو. خو که زموږ یاران ټي وي یوټیوب چینل کوم ملګري نه وي سبسکرایب کړی، په مهربانۍ سره یې سبسکرایب کړی. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې تکړه سلو توپ اچوونکی او د افغانستان کرکټ ملي ټیم د لوبډلمشر رشید خان نوم د ګینز په نوم یو کتاب کې ثبت شوی او په دې ثبتولو سره تر ټولو د ځوانترینه لوبغاړي ریکارډ مات کړ. ګینز هغه کتاب دی چې پکې په نړیواله سطحه ریکارډ لرونکي څیرې او لاسته راوړنې ثبتیږي. تر دې د مخه چې رشید خان 20 کلنۍ ته ورسیږي، هغه په یو نړیوالو لوبو کې 106 وکټې ترلاسه کړي دي. نو په همدې مخه د رشید خان نوم د ګینز په کتاب کې ثبت شوی او په یاد کتاب کې تر ټولو ځوانترینه کرکټر دی چې نوم یې ثبتیږي. تر دې مخکې د پاکستان هیواد وقار یونس تر ټولو ځوان لوبغاړی و چې نوم یې په ګینز کتاب کې ثبت و او ریکارډ یې له ځان سره ساتلی و. رشید خان د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې تازه لوبډلمشر هم ټاکل شوی. نوموړی د 1998 زیږدیز کال د سپټمبر میاشتې په 20 نیټه پیدا شوی. رشید خان د شلاوریزو سیالیو په نړیواله درجه بندۍ کې لومړی مقام توپ اچوونکی دی. ډیره مننه ملګرو چې تر پایه سره پاتې شوی.